اقدر نزيك مكانك دي واي فاي سريع جوه جوشه كاميرا ترى وليغا شيخ يا خزه هم طالب ورا كوم يا كو يا كو يا كوتا هم طالب ورا اخلام نور سهواري ملا اسمت او دمرك اسمت نه ويا ملاها ودمرة تالي او كان نور ويا او شيخ ادونك شيخ تو مالا بار دعا وكا كنا قسمت مكار اغا نكو ملا من ارتوكو ده قسم بخدا اغا تابزونا كي آغا بيزان لپار تاویزونه که پریگ که پیسی تا تا تاویز کی اوکی ما تا تاویز که خوالک چیرته تا که آغا لک لپار تاویز و که ملک نشتا علک نستا ده مولا هم پریشان شی بیا بیای آسه نشی که زان لپاره بیای تاویز که اخپل نوم یه اولی که پا تاویز بنده ده خواست نقلی سعی ده کن آغا سره مالدار ده سی دیغا سره دی قسمت خلاصی تو دعا کوا آغا مالدار و آسه تاویزونه نکی ده ایتور چه غلا کوی کن آغا کسان تاویزونه کی نه کن آغا گوره دیر سره ده خوزه پا دیر داری کم سی آغا تاویزی که خپل نمونه لی کرده سی آتی با دیم دی ملا سر با دی کسمت خلاص ہوئی او نا نا مڑا نا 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 شی دم را گناگار نیم ملا سر قسمت مشی زما پا منس کے سای دعا وکم جنت لپارا نور ملا نا خوارم یا پاکو پروردگارم ملا نا خوارم پوشوئے تو وا درې زه پښتنه کوم هو پښتنه وا کته ای ګور کیا غي سوای هغه تا وایا کې اگر زه نه غواړم سوق نوم باندې تعویز وکم یعنی الک ملک خو نشتا یعنی اس خدایي تعویز وک کی او خالق ملاو شي شي کی کنا شيخي نه یعنی اس یو خا خالق یا شالق یعنی خا پیسدار الک ملاو شي بس چه بودا هم یه مشکل نه بودا چا که ایلا با ایغتا بڑو که سر سر ایلا ایغتا کالی و میلی نا چه بڑو که الگ سر واده و که بیا آغا طول ورز زی لازم آغا تای ناز در کم اگر بودای سر واده و کم بیا آغا ما تا ناز در کی ما تا جار جار و کی پوشوی بودای طول مرازی آغا چا که عادي إلا بدي بتسان كي تخي خدمت وكم خدمت خدمت ايه بودا بيلا تخي كي درتا بس بيا باغا سانغا كي عادي مشكل نسا نورمال يا خبريك دي كيزي او اخي تخ تخي كي يا اوزا يا جار جار واي ماغا تا وشوي ولا شيخ تا خبري وكاغا سرا ولا زور توای ما ملاسب که پلیب کیه کمیت وکا یا تایید وکا دیزی بال پارا که خدای پاکی قسمت کلم خلاص کی سوم را پیسی که تایید وکی آقا سیکار دیوسی بیا پیسی در نخلی اول یا نخواد اوکی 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 بیا آقا توایه که 5000 درهم یه در کم 5000 ریال ریال در کم پس سعودی که اوسیگی امریکا کې دا دای دروغ جان دی په امریکا کې کوم مولای قسم په خدای که دروغ وایم بس نه په امریکا امریکا کې نقلی مولایانی یې اوهو هغه هغه داسې ملا ده خبره مسي هغه ډېر کلک ملا ده هغه تا پسې تاویز کړی هسې چې ستا سترګې پاټې یې تمہارے پر پہلے تو تمہارے پر تعویز کے اے پا امریکہ ملو بوندے باور ما کاوا دے وطنی وطنی سنگ چھے وطنی ڈوڈے مزا کئی کنا انوارا قسمت یا سے وطنی ملو بوندے کار کی قسمت بدے کار ہونے کی اے
ما عندك كوردر؟ ايه زي با اه كويت كي دي مايا ومرقرة دا كويت كي اغام شيخ دي غسر وادك كويت كويت سكاركي ايه غيب سل داني مطران دي غد غد نه موټران سره سوا کوم زه خو موټر نه چلاوم هغه کمپنی لري پیسې لري پیسې زیات لري پیسې هغه هم او سی پیسې زیات لري پیسې عبد الله د ټور چا سړیان نه د اس داس بندلونه واچ وې کنه اوس وای کی موټر لري اخر مستری مستری نکلتا اے باور ما کوا د کویټ والا تا وایا اوه مستری نه یې او میرا دوست ہے اس کا بہت زیادہ گڑی ہے آپ کا دوست اسی لیے وہ مستری بول رہا ہے آپ قصاب ہے وہ مستری نہیں ہوئے گا